ټول بار کې راځي وي دې د 12 سال د 12 سال په عمر کې چې کم دینو دو پیټ لاسته کو بارې راځه د 12 سال په عمر کې نو له هغه نه جوړ شو کرکټر جوړ شو تک شان دستا سو یو انټرکشن دی چې په دې عمر کې بچی تاسو سو ګولډن ایج دی په دې ایج کې تاسو یو هاف ټو ټیک د بال پوینټ یو هاف ټو ټیک د بوک یو مست بیکم ا ساينټیسټ یو مست بیکم ا ګریټ فلسفر You must become a PhD and MPL and master holder. Only you have to take everything else. You must become that point.